پته نه لګي تاسو دا بهر د سیلۍ د आवाज راځي هو دسي تیز سیلۍ د بهر سم مخل توپان کی خانه بزنس کانټینیویټي څه شی دی او د بزنس کانټینیویټي د څه اهمیت ته په ارګنایزیشن کې چې ارګنایزیشن چې دا سیریس والی کدای سیریس و نه غسته نو کې دی چې بزنس زمونږ ونه شي بزنس کانټینیویټي د ټول نه مخ کې دا شی دی چې ګوره هر یو بزنس وای چې مونږه پیسې راکړي پوه شوې نه هر یو مطلب اوس ملټری حکومتونه چې کم دي دا غوم بزنسونه او هغه دي چې هغه سرویسز پرووایډ کوي او عوامو ته یا ملټری چې هغه سیفټي د ملکونو مطلب دا چې ملک ته سیفټي پرووایډ کوي او د کم پرایویټ سیکټر چې کم دی موستلی دا غو فوکس په پیسو باندې دروغ ده نه پوه شو ریالټي دا چې پیسې دي پیسو نه بغیر سم نشتی او دی بس په دې کتابونو کې به نور مالګه مثالې ورچې مطلب پیسې منګه بزنس کانټینیویټي بزنس یوې بزنس ته کانټینیویټي چې یو شی جاری ساتلی او هغه پلان مطلب پلان شو was business continuity plan چې دی هغه ته لانګ ټرم لپاره راځي او هغه خبره قاعده د دې یو منګ چې یو پلان دي سره هغه بزنس کانټینیویټي منګ به کوشش هم دا کوو نه کوشش منګ سره به د سینیئر مینجمنت سپورټ که زموږ سره د سینیئر مینجمنت سپورټ نه وکړو موږ هر نمونه پلان راغو هغه به کار نه کوي فور ایگزامپل که تاسو اوس یو پیزا دا ما مخکې ایگزامپل ورکړی تاسو د پیزا پارټي کوئ په خپل بزنس کې او تاسو منیجر نه اجازه نه راغسته یا د بزنس د کم لیډرشپ دي نو کې دی چې تاسو هغه نقصان ورسې که تاسو خلک راغون کو یا بزنس مطلب اب تاسو به وایي تاسو پارټي وکړه او دا ټول تاسو دا کسان چې کم دی د ورکینګ اورز کې تاسو دا ډیسټرب کړو بلا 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 نو دا قشان دی کله چې دا غو اګریمنت تاسو سره یې او وایي چې یا ګډ ټو ګو نو تاسو که بیا پیزا پارټي وکړئ نو هغه به هم په خپل جوین کی او ټول به خبره قاعده په خوشحالي سره جوین کی وس بزنس کانټینیویټي دا په بزنس کانټینیویټي نه لاندې زموږ سره سب کې چې کوم کیټګوري چې دا باغې کې زموږ سره راځي ډیزاستر ریکوري یوزولي چې هغه انفارمیشن ټیکنالوژي آی ټي فوکسي پوه شوې نو په دې باندې به موږ په ډومین 7 کې غپ لګو په ډیزاستر ریکوري باندې خو اسی سرسری به تاسو ته زو وایم چې ډیزاستر ریکوري چې د بزنس کانټینیویټي بي سی پی نه لاندې راځي پوه شوې او د دې درګه دلته راځي کومه وکیل تلاغه کړی دی اوکې د ډیزاستر ریکوري مین مقصد دا دی چې یو ډیزاستر چې دی یا ډسرپشن چې کم کمپنی ته کیږي هغه مینیمایز کی لګي کی او کم ریسورسز چې کم دي او یا پرسنل چې کم دي خلک او بزنس پروسس چې کم دي چې هغه واپس دوباره هغه خپل سټیج ته راشي خیر دا پتا ټول میک سنس شي چې اوس به باندې موږ سلولی غپ کو واز بزنس کانټینیویټي شو بزنس کانټینیویټي چې دا هغه باقاعده په کال کې یو پیر ریویو یا اپډیټ چې دا په کار ده وس که په بزنس کې چینجز رالو او تاسو بزنس کانټینیویټي چې یو پلان تاسو راخکړو او په هغه کې تاسو چینج اپډیټس ونه کړو یا ریویو نه کوو کېدای شي که سبا ورځې چلو شو خلک به بیا اسی ګرځي وس لک وروسته به تاسو suspicious trail در کوم پوه شو یا نه بعد به غپ لګو پی was among focus چې کوم دی په business continuity کې هغه دی په availability integrity and confidentiality دا چې دی خو mostly and mainly هغه زمونږ سره راځي availability مطلب دا دی چې زمونږ سره خبره قاعده یو کمپیوټر دی هغه زمونږ سره redundancy پکار ده زمونږ سره یو بلډینګ دی هغه زمونږ سره خبره قاعده بل بلډینګ هم پکار دی که سبا یا بلډینګ په ټورنیډو یا په سباندې والوتو یا چې چلو شو نقصان شو چې امپلویز چې کم دی او ارکیټیکچر چې کم دی زموږ د سیستم یا نیټورک یا اپریشن چې زموږ ډیلی بیس باندې دی اگر چلیږي چې هغه باغې کې ډسرپشن را نشي او امپلوی هغه ته لار شي زموږ ارکیټیکچر چې دی هغه ډیزاستر هغه ته ونه شو او اویلیبل دی او هغه مطلب په ځای پاتې شو دا غیر لپاره زموږ سره سیکنډری پلیس پکار دی خانو وس بزنس کانټینیویټي او ډیزاستر ریکوري بزنس کانټینیویټي مطلب وس یو ایگزامپل دلته ما راغسته دی شانهارس بوک نه ګوره وس دلته دا وایي چې او مای ګاډنس د سکای از فالینګ کنه وس ګوره وایي چې د بزنس کانټینیویټي وس ګوره ها ګوره اوس د لپاسه ډیزاستر ریکوري کې راغی چې خلک وایي فار ایگزامپل د اسمان چې دی دا راغورځېږي نو په کانټینیویټي کې زموږ سره څنګه چلی زموږ سره په کانټینیویټي کې وایي
ها د اسمان راتاویږي نو وس راتاو شو وس په چل کو اسمان مطلب دا چې زمونږ سره راتاویږي ایس ایگزامپل دی پوه شوي خدای دې نه کړي اسمان راتاویږي او اسمان راتاویږي دا زمونږ سره یو ډیزاستر ریکوري پلان شو بیا زمونږ سره مطلب د دې زمونږ نور ډیپ ونوځو اوس دې دا بل ایگزامپل چې کوم دی اسمان راتاویږي نو اوس به موږ وایو چې اسمان راتاو شو ښه اسمان راتاو شو اوس به موږ کوسه چې دا کوم بزنس چې دا واپس هغې زوړ ځای ته راشي مطلب اوس دا موږ به اوس څه کوو چې د اسمان موږ واپس وخېږو چې واپس سکای خپل ځای ته واپس لاړ شي بلو سکای واپس ځای ته لاړ شي داسې اگزامپل دی پوه شوې نو دغه شانتې د هغې زموږ سره یو پلین پکار دی او هغه پلین کې زموږ سره دا دی چې یو کار وشو نو هغه بیا موږ واپس هغې اوریجنل سټیج ته څنګه راولو نو د ټولو نه مخکې چې کله موږ بزنس کانټینیویټي پلان رغو هغه ښه باقاعده په هغې کې زموږ سره مینجمنټ ټیم کسان پکار دي پوه شوې په مینجمنټ کې او هغې کې زموږ سره ډپارټمنټ چې دي ریپرزنټیټیو چې کوم دي زموږ سره د بزنس یونټ نه پکار دي یا سینیر مینجمنټ شو یا آی ټي ډپارټمنټ شو یا سیکیورټي ډپارټمنټ شو یا کمیونیکیشن ډپارټمنټ شو یا لیګل ډپارټمنټ شو دا ټول زموږ سره انوالو پکار دي که زموږ سره نه وو نو زموږ کم پروجیکټ چې دی اوس دلته رانږدې کړمه ګوره موږ ته پته نه لګي یاره چې زموږ کم پروجیکټ چې دی هغه څوک دي د هغې سټیک هولډر څوک دي هغه سی لیول والا کسان څوک دي اپروول کولو والا کم یو پروسس کېږي یو پروسس کې فار ایگزامپل چې اور ولګېدو نو تاسو به د یو پلانکي ځای ته ځئ او هغې ځای نه به فایر ایکسټینګویشر رالی چې دا اور مړ کړي نو هغه څوک دا کم کس دی چې هلته به ځي زموږ سره باران دومره تېز شو مایسې چلی نو هغه زموږ سره دا کسان چې دي د پروجیکټ انیشیشن دا زموږ سره ښه باقاعده پکار دي زموږ سره بیا د سکوپ پکار دی په بزنس کانټینیویټي کې ډاکومنټ کې چې زموږ د پروجیکټ سکوپ څه دی موږ به معلومو چې یاره موږ څه ګورو موږ داسې څه کوو زموږ د بزنس داسې څه کار کوي چې د دې لپاره موږ بیک اپ وګورو دا موږ چې زموږ سره اویلیبلیټي خامخا وي تاسو یا داسې اوس فار ایگزامپل اوسو یو جازونو کمپنۍ ده او په هغې جازونو کې دننه چې دا کوم ریډار سیسټم دی او دا کمپنۍ چې ده د هغې جازونو ریډار سیسټم له سروسز پرووایډ کوي جی پی ایس اوس که ستاسو کمپنۍ ډیزاسټر باندې افیکټډ شوه او هغه سیسټم ستاسو د کمپیوټر کار پرېښودو نو ستاسو جی پی ایس په جازونو کې کار وکړي آی ډونټ تھنک سو نو د هغې لپاره زموږ سره بیک اپ څه دی او که هغه جی پی ایس کار پرېښودو کېدای شي جازونه له پاسه یو بل سره کولایډ شي وجنګېږي او هغه شانتې ځکه چې هغه په جی پی ایس په ترو باندې ځي نو دغه شانتې موږ له د دې بیک اپ پکار دی ریډنډنسي پکار ده چې زموږ یو شی کار نه کوي نو بل زموږ سره موجود وي الټرنیټیو وی چې دی نو بیا به موږ د هغې نه مخکې اوس ګوره موږ چې بزنس یو کانټینیویټي پلین موږ کوو دا ما راغستی دی د دې نیسټ نه نیسټ پبلیکیشن دی پوه شوې شور چې تاسو باینا او تاسو پته چې نیسټ څه ته وایي که نه نو بیا هغه ما دې نه پریویسلی ویډیو ورکړي دی هغه وګورئ کنټینجنسي پلانینګ ګایډ فور فیډرل انفارمیشن سیسټم دا نیسټ چې کوم دی دا راښشی و دا راښشی دی یو ایس ګورنمنټ ایجنسیز یا د ملیټري لپاره او چې دی به دی کله ډیزاسټر یا وشي نو په هغه وخت کې به دی څه داسې کار کوي چې دا بزنس واپس خپل ځای ته راولي نو د هغو اولنی سټیپ چې کوم دی هغه دی ډیولپ دی کانټینیویټي پلانینګ پالیسی مطلب دا دی چې کانټینیویټي پلانینګ چې دی د هغې لپاره یو پالیسي ډیولپ کول پکار ده او پالیسي لیکل پکار دی د هغې لپاره ګایډنس دي او هغه ګایډنس دا دی چې هغه به موږ ولیکو چې یاره دا پلانکی کس چې کوم دی دی به ځي دا ور به کولاوی که زلزله شروع شوه نو دا ور سره چې کوم کس ولاړ دی د باډیګاډو دی به ښه باقاعده راځي او دی به د خپل دا ور به کولاوی چې دا خلک په اسانه باندې وځي دا بل په کمپنۍ کې یو دا کاري چې کله فایر ډریل کېږي نو هغه کمپنۍ د کسانې یو ګروپونو ته ډیوایډ کړي A B C D E ته تاسو که کمپنۍ کې پروفیشنل کار کوي کېدای شي تاسو ته پته چې څه یم او که تاسو په پروفیشنل کمپنۍ کار نه کوئ نو تاسو به چې دی څه وایي نو زموږ سره په کمپنۍ کې فار ایگزامپل دی 300 خلک وو او زموږ سره دي 4 فلور پوه شئ 4 فلورز نو دا 300 ډیوایډ شوي دي په 4 فلورونو باندې او په هغې کې جدا جدا ډپارټمنټس دي نو اوس زموږ منیجر چې کوم دی هغه د کوره کار کوي فار ایگزامپل نو زموږ په دغه ځای کې په دې ډپارټمنټ کې اوس زموږ سره چې څوک دي دغې کې یو کس یې هغه کاینډ اف لیډر یي هغه له یو قسم ورکړی A B C یو کیټګوري نیم ونه کړي او ما ته بیا ویلي چې فواد ته به چې کسې چلو شو په ان کیس اف ایمرجنسي
ته به دغه پلانکي کس ته په دې پلانکي ځای ته ځان رسې او د دې د ده سره به دا A سټیک یا به B سټیک دس از ټایټل مایټل به ورسره لګېدلی نو که سیسې ډیزاسټر وشو نو دا ټول ډیوایډ کړي د دې لپاره یې کړي چې خلک به غویمنه کوي او داسې یو دروازه باندې ټول نه راغېږي بوټل نک دی وایي که نه چې ټول په یو ځای باندې نه ورننه کېږي او هغه بیا مطلب سټک شي او مړه شي نو هر یو یې جدا جدا کړی نو اوس ما یې را کړی چې ته به رایټ سایډ ته به ځان رسې او چې کله داسې ډیزاسټر وشي ته به دغې ګاونډي رایټ ته ځې او بل ته ویلي چې ته B تاسو دا کسان یې تاسو به د لیفټ سایډ ته ځئ نو دغه شانتې دا موږ ښه باقاعده په پالیسیز کې لیکلي شوي دي د دې لپاره زموږ سره رولز دي اساینز دي ټاسک دي او هغه موږ مطلب چې کم کسان چې دي هغو ته اساین کړي دي اپروپریټلی د دې نه بعد زموږ سره بیا بل سټپ چې کم دی بزنس امپیکټ انالیسیس دا ټول په دې یو بزنس کانټینیوټي کې راځي او بیا به موږ د بزنس امپیکټ نه ونوځو د بزنس امپیکټ چې دی هغه لویه بلا ده د بزنس امپیکټ نه بعد به بیا موږ ونوځو ډیزاسټر ریکوري ته او ډیزاسټر ریکوري ته موسټلی په ډومین 7 کې ځکه چې په ډومین 7 کې بیا موږ نور په بیک اپ باندې ریډنډنسي په ډېر څه باندې موږ ګپ شپ لګوو کېدای شي تاسو خوښ شي نو زموږ سره راځي بزنس امپیکټ انالیسیس بزنس امپیکټ انالیسیس دی څه شی په بزنس امپیکټ انالیسیس کې موږ چې کوم یو کریټیکل سیسټمز دي هغه موږ معلوم کو او هغې په ترو باندې موږ پرایورټي ولا ورکو مطلب اوس په دې ارګنایزیشن کې زموږ سره واړه دي نو موږ دا یو وایي چې یاره تاسو که داسې یو قسم انسیډنټ پیښ شو نو دا واړه به تاسو مخکې وباسئ د چا سره چې واړه دي هغه به مخکې وځي او څوک چې د وړو نه مطلب واړه اوسه نشته هغه به وروسته وځي د دغه شانتې په دې بزنس امپیکټ انالیسیس کې په دې باندې موږ بحث په وکړو وروسته په دې کې هغه کریټیکل کم سیسټم چې دي هغه موږ مطلب دا دی چې پرایورټایز کو او وګورو چې یاره دا کم یو کریټیکل دی او کم نان کریټیکل دی بیا موږ وانلربیلټي چې کم دي هغې تھریټس وګورو او هغه تھریټس او وانلربیلټي موږ کالکولیټ کو زه به اوس دا ورډز استعمالوم وانلربیلټیز اینډ تھریټس که تاسو نه درځي وانلربیلټي اینډ تھریټس څه ته وایي پریویسلی ویډیو چې ما راخ کړي دي ښه باقاعده په دې ریسک مینجمنټ باندې په هغې کې ښه باقاعده په دې باندې ما بحث کړی دی چې وانلربیلټي او ریسک او تھریټس دا څه ته وایي پوه شوې نو بیا موږ معلومو وانلربیلټیز او د وانلربیلټیز او تھریټس به موږ چې معلوم کړو هغه بیا موږ کالکولیټ کړو د هغې به موږ ریسک راوباسو او ریسک انالیسیس چې دی هغه موږ پریویسلی کړی دی آی ہوپ چې تاسو واپس هغې ته لاړ شئ وګورئ او که یو کتلی نو براوو نو بیا زموږ براوو وایي دلته په انګلیش کې موږ براوو ورته وایو که نه خلک چې کنګریچولیشن BRAVO براو آیډنټیفای پریونټیټیو کنټرولز موږ به بیا معلومو چې زموږ سره کرنټلی څه داسې پریونټیټیو کنټرولز دي زموږ سره کنټرولز دي او څه داسې نور کنټرولز موږ له پکار دي چې موږ ډیپلوی کو موږ یې وباسو او فلای کو ارګنایزیشن ته فار ایگزامپل موږ به ګورو چې یاره اوس په موږ باندې یو اټیک وشو کمپنۍ ته اوس ټورنیډو راغی او زموږ بزنس یې ووو نو موږ به ګورو چې زموږ دا بزنس داسې کم سټرانګ ویو باندې مطلب د سیلۍ دا کم زور چې دی د کم یو تھریش هولډ د دې سره دی کم یو د اوس که سیلۍ 1 hour پر مایل وه که نه نو دا په 2 hour مایل کې سیلۍ راغله نو زموږ د بلډینګ چې دی دا په 150 مایل پر اور سیلۍ باندې خرابېږي نو که 2 hour راغله نو په 150 کې به ډز وخت کې نه دغه شانتې موږ له دا پکار دي چې زموږ سره کرنټلی کنټرول زموږ سره څه دي او موږ دا پریونټ څنګه کوو او دا ډیپلوی څنګه کوو نو موږ په دې کې نورې ستنې منې ولګو خواته او هغه موږ ورسو 300 MPF پوه شوې mile per hours MPS no MPH mile per hours MPH 300 MPH نو که سیلۍ ته 1 واله د 300 په منځ کې کومه راځي هغې بلډینګ ته به نقصان نه رسي دغه شانتې موږ دا آیډنټیفای کول پکار دي وایي ګورو چې بیا موږ ډیپلوی کو بیا د هغې نه بعد زموږ سره پکار دی چې موږ رخ کو کریټ کنټینجنسي سټراتیجي کنټینجنسي هر هغې شي ته وایي چې یو کار وشو او اوس زموږ سره دا سیسټمې دي او کریټیکل فنکشن والا سیسټمې دي چې هغه زموږ بیک اپ وکړو هغه ډایرکټ انلاین شي as soon as possible مطلب دا دی که هغه انلاین شوي نه وي کویک نو موږ ته بزنس ته نقصان رسي او بزنس چې دی هغه پیسې لوز کولی شي یا داسې نور
ټرست یا امبیرسمنت چې دی هغه ته پیش کېدی شي. د هغې لپاره ښه باقاعده زموږ سره چې دی نو موږ کنټینجنسي سټراتیجي چې ده هغه وکړو. د دې نه بعد موږ دا په دې ډاکومنټ کې دا په دې پلان کې دا موږ پکار دی چې موږ ډیولپ کړو انفارمیشن سیسټم کنټینجنسي پلان. پوه شوې؟ دا بل چې دی سټراتیجي ده دا کنټینجنسي پلان دی. په دې کې زموږ سره ښه باقاعده پروسیجرز دي، ګایډلاینز دي. اوس دا وایي چې یاره که ټورنیډو راغی او زموږ سره به زموږ سره پروسیجرز دي او ګایډلاینز دي او په دې په ترو باندې په دا که اوس دا ټورنیډو راغی او ډېر نقصان یې ورسو او نقصان رسوي، خو چې څنګه په دغه وخت کې به موږ څنګه دا بزنس چې دی دا کنټینیو وساتو او چې هغه قشندې فنکشن کوي او فنکشن یې ختم نشي. فار ایگزامپل اوس یو زلزله کېږي، خو دا کمپنۍ چې ده دا پرووایډ کوي سروسز د جاز د جی پی ایس چې کوم دی. اوس دی وایي چې یاره ایون که دا زلزله څومره پورې کېږي خو که کوشش کوو چې دا فنکشن چې کوم دی د جی پی ایس د لاندې د ګراوند او د لپاسه د جاز په منځ کې دا خراب نشي، په دې کې سره رکاوټ را نشي، نو دا به موږ څنګه کوو، دا به موږ څنګه وردو. پوه شوې؟ دې لپاره دا چې دی دې ته ویلی کېږي انفارمیشن سیسټم کنټینجنسي، چې زموږ دا سیسټم چې کوم دی دی د دې لپاره ګایډلاین او پروسیجرز دي چې دی سټل هغه شانتې فنکشن کوي ایون په کرپل سټیټ باندې، مطلب یو په خراب وخت کې. بیا زموږ سره په کار دی چې زموږ سره ریکوري سټراتیجي. پوه شوې؟ ریکوري سټراتیجي زموږ سره څه ده؟ مطلب زموږ سره ډیزاسټر ریکوري سایټ سره زموږ سره سیسټم ریسټور کلاود. منګه څنګه دا بزنس واپس راولو؟ زموږ سره څه داسې ریکوري سټراتیجي ده؟ زموږ سره داسې څه افیشنټلی مطلب دا دی چې یو شی صحیح واپس ځای له هغه شانتې راولو څنګه چې و. دا موږ څنګه د دې لپاره زموږ څه اپشن زموږ سره موجود دي چې هغه اپشن موږ یوز کړو. او که دا زلزله شوي وه بلډینګ خراب شوی و، کېدای زموږ سره د هغې ډبل بلډینګ و، بل بلډینګ زموږ سره و الټرنیټیو سایډ چې هغې ته موږ بیا لاړ شو. زموږ سره اوس راځي دی خوا سیسټم ریسټور، مطلب یو سیسټم چې دی هغه موږ یې څنګه واپس ریسټور کړو او یا د کلاود نه یا د بل نه چې هغه موږ ډایرکټ هغې اوریجنل سټیټ ته واپس څومره زر کېږي زموږ نه راولو. اوس ډیزاسټر ریکوري چې دا تاسو ته مخکې ووایې که نه چې دا د په هیوي آی ټي فوکس باندې ده. پوه شوې؟ او دا ښه باقاعده په دې کې هغه چې کریټیکل ارجنټ او نیډ ټیسټینګ یو قسم پروسیجرز دي، به دې موږ وروسته بحث کوو. تاسو کېدای شي بور شوي یې اوس 17 منټ شو، زه کوم ځای کې یم یاره 17 منټ شي دا ویډیو بندوم او بله پې شروع کوم سینم.